سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د افغانستان د امریکایي عسکرو پر کمیدو د ټرمپ ټینګار. ولسمشر ټرمپ وایي که له طالبانو سره د سولې وکړې ته ورسیږي افغانستان کې به د خپلو عسکرو شمیر راکم کړي. د حکومت سره د خبرو لپاره د طالبانو مشروط وړاندیز. طالبان وایي د افغانستان د امریکایي عسکرو د وتو د مالویش له اعلان سره سم بل افغان حکومت سره خبرې پیل کړي. تمام مردم دیرو گفتند که نیم نیروهای آمریکایی از اول ماه آپریل، از اول ماه فوریه تا آخر ماه آپریل میبرند. تخار که دو خبری الان وجل که دل دام صدار ریو دیده خبری الان وجل که دو سب برگون را پاره ولیدید. به اندازه شدیم که افراد مسلح غیر مسئول در استدیوی ما میداره دو تا از جوان ما را از بین میبرم. ما از حکومت هیچ خواستار نیستیم، هیچ از حکومت هیچ چیز نمیخواییم. پر فساد د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون تورنېدل. مدرز نوماندان وایي د پیسو د نه ورکړې له کبله یې نومونه له لسته ویستل شوي دي. او پر ورانکاری د ایران تورنېدل. ولسمشر ټرمپ ایران یو ورانکار او مخرب هیواد بولي. دا هم پوره خبرونه. از سید یمعلمی یم. د امریکا ولسمشر وایي له طالبانو سره د سولې خبرو د پرمختګ پر مهال به امریکا په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر راکم کړي. ټرمپ کانګرس ته په خپلې کلنې وینا کې وویل په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د کمیدو پر مهال به هم له ترهګرۍ سره پر مبارزې جدي پام وکړي. بلخوا د امریکا د مرکزي پوځ قمندان په افغانستان کې د ترهګریزو سازمانونو پر شتون اندېښنه لري. نوموړی وایي که د دغو ترهګریزو ډلو پر فعالیتونو جدي څار ونیشي دوی به د امریکا د ملي امنیت پر ضد وده وکړي. د امریکا د متحدو ایالاتو ولسمشر کانګرس ته په خپلې دویمه کلنې وینا کې د نورو مسایلو تر څنګ د افغانستان جګړې ته هم اشاره وکړه. ولسمشر ټرمپ وایي لوی ملتونه لکه امریکا په نه ختمیدونکو جګړو کې ښکیل نه پاتې کیږي. زموږ زړور سرتیري په منځنۍ آسیا کې له تیرو 19 کلونو راهیسې جګړه کوي. نږدې 2000 امریکایي عسکر په افغانستان او عراق کې ووژل شول. له 2500 زیات سرتیري مو ټپیان شول. موږ نږدې 1 ټریلیون ډالر په منځنۍ آسیا کې مصرف کړل. هغه ډول چې ما په ټاکنیزو مبارزو کې غږ پورته کړی و لوی ملتونه په نه ختمیدونکو جګړو کې ښکیل نه پاتې کیږي. ولسمشر ټرمپ د افغانستان د سولې په اړه د واشنګټن له هڅو هم خبر ورکوي. accelerated our negotiations. موږ په افغانستان کې د شخړې د سیاسي حل لپاره خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوو. مقابل لوری خپلو خبرو اترو ته ډېر خوښ دی. زموږ سرتیري په ډېر اتلولۍ وجنګېدل. موږ اوس توانېدلي یو چې د دې اوږدې جګړې سیاسي حل پیدا کړو. که څه هم انګېرل کېدل چې ولسمشر ټرمپ په خپله وینا کې له افغانستانه د امریکایي عسکرو د وتو په اړه ووایي، خو هغه د عسکرو کمیدل د خبرو اترو او د سولې د هوکړې پورې مشروط کړل. په افغانستان کې زموږ حکومت د طالبانو په ګډون له ډېرو ډلو سره پر خبرو بوخت دی. هغه ډول چې موږ په دې خبرو کې پرمختګ کوو، موږ به وتوانېږو چې د هېواد کې خپل عسکر کم او ترهګرۍ سره مبارزې ته جدي پام وکړو. زه نه پوهېږم چې موږ به یوې هوکړې ته ورسېږو که نه، مګر پوهېږو چې له 2 لسیزو جګړو وروسته اوس زمینه برابره شوې چې لږ تر لږه د سولې خبرو لپاره هلې ځلې وکړو. امریکا دا مهال په افغانستان کې 4000 سرتیري لري او یو شمېر امریکایي چارواکي وایي شاید د سولې د خبرو د پرمختګ پر خلاف هم ډونالډ ټرمپ د دې عسکرو یو برخه له افغانستانه وباسي. We recognize this conflict will not be resolved solely by military force. موږ پوهیږو چې د افغانستان شخړه یوازې له پوځي لارې نه حل کیږي، مګر د زلمي خلیلزاد له ډیپلوماټیکو هلو ځلو سره سره به زموږ نظامي فشارونه هم دوام وکړي. موږ به خپلو ملي ګټو ته د رسیدو تر وخته خپلو نظامي فشارونو ته دوام ورکړو. بل ورته ولسمشر غنی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو سره په ټلیفوني خبرو کې د کابل او واشنگټن د اړیکو پر لاقوي کېدو خبرې کړې دي.
ولسمشری مانی وای دی خبرو کې د امریکا د بهرنی چارو وزیر ویلی افغانستان کې تر تلپاتې سولې به د افغانستان او امریکا قوي نظامی ملګرتیا دوام وکړي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال عبدالسلام منفی د افغانستان له حکومت سره د سولې خبرو شرط د امریکایي ځواکونو د وتو مهال ویش بولي. د هیواد پخوانی ولسمشر احمد کرزی د سولې په خبرو کې د افغان حکومت شتون یوه اړتیا بولي. نوموړي د مسکو غونډې په وروستۍ ورځ کې وویل دا موضوع باید د طالبانو او حکومت لخوا حل شي. کلونه ټوپک او جګړه خو اوس خلاصې غاړي او خبرې اترې. طالب استازي او د یو شمېر ګوندونو مشران او سیاسیون په مسکو کې د خپلو خبرو پایلې ته هیله مند دي. هغه کسان چې په دې غونډه کې راغونډ شوي دي هیله ښیي چې په پایله کې به سوله راشي. It is not the meeting that we دی غونډه کې موږ د ټولو مسلو په اړه هوکړه نه رسیدو، مګر خپل نظریات مطرح کوو. دا لومړی ګام دی چې موږ یې د سولې لپاره پورته کوو. ان شاء الله نږدې راتلونکي کې به نورې غونډې هم ولرو. نقاط مشترک میان شرکت کنندگان و مراتب بیشتر از نقاط اختلافی بود. این میتونه مبنای خوشبینی ما نسبت به آینده بود. ان شاء الله یک سرآغاز برای گفتمان برای افغانی است. امیدوار هستم بخیر از ادامه کار نتیجه بده. به این جلسه هم ان شاء الله به توافقات میرسیم. په ورته وخت کې په قطر کې طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال وایي له افغانستانه د امریکایي عسکرو د ایستلو په اړه د محلي ویش له اعلان وروسته به له افغان حکومت سره خبرو ته کښېني او د اوربند اساسي قانون د افغانستان د راتلونکي په اړه به خبرې وکړي. ما مردم یې را گفتن کې نیمه نیروهای امریکایی از اول ماه اپریل از اول ماه فبروری تا اخیر ماه اپریل میبراید و باقی مانده دیگر نیروهای دیگه از او به وقت نزدیک. د مسکو غونډه د افغان حکومت له ګډون پرته کېږي او ولسمشر وایي د دې غونډې ګډونوال د سولې په اړه اجرایوي صلاحیت نه لري او له افغانستان هم اساس ولي نشي کولای. مونږ اړتیا بولو چې د کابل حکومت د دې خبرو یو برخه وي. مونږ هیله درلوده چې هغوی دلته نن وایي، مګر دا موضوع باید د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ حل شي. د مسکو غونډې یوه ښځینه ګډونواله وایي د ښځو د حقونو په اړه د طالبانو ډېری نظریاتو بدلون کړی دی. طالبانو د دې نصیب په لومړۍ ورځ وویل د افغانستان اساسي قانون نه مني. دا وایي طالبانو وویل ښځې کولای شي کار وکړي، زده کړه وکړي، مګر که څه هم یې وویل ښځه نه شي کولای ولسمشر شي، مګر کولای شي لومړی وزیر شي. مهمه خبره دا ده چې موږ دلته په خبرو بوخت یو. فکر کوم هغه څه چې مهم دي دا دي چې طالبان هم د ښځو خبرو ته غوږ دي. بل لور ته په کابل کې یو شمېر مدني فعالان د روسیې سفارت مخې ته راغلل شوي او وایي د افغان ځواکونو ملاتړ کوي او تر خوا یې لنډمهالې حکومت نه مني. سران سیاسی، جریان‌های سیاسی، طالبان مذاکره کردن دولت افغانستان، حکومت افغانستان، حکومت وحدت ملی را تضعیف می‌کنند و برای طالبان جنایتکار مشروعیت می‌دهند. دغه صلح چې څنګه طالبان غوښتنه کړې ده چې موقت حکومت به راځي او دغه ملي اردو او ملي پولیس او ملي امنیت به ختمیږي. دا زه طالبانو ته په ډاډ وایم چې دا یو خوف ده، دا یو خوف ده، دا یو خیال ده، دا په زړه کې نه تېروي. له دې ټولو سره سره د مسکو په غونډه کې راټول شوي دا خبرې مهمې بولي او یو له دوی محمد محقق وایي د دې ناسي په دوام بله مهمه ناسته به په اسلامي هیوادونو په زیات احتمال قطر کې وشي. تخار ولایت کې د وسلوالو لخوا د دوه سیمه ایزو خبریالانو وژل کېدل د خبریالانو له جدي غبرګون سره مخ شوي. د تخار سیمه ایز چارواکي وایي تېره شپه په طالقانو ښار کې دوه خبریالان په خپل کاري دفتر کې د وسلوالو لخوا ووژل شول. د دغه ولایت پولیس د قاتلانو د نیولو لپاره له اتسو خبر ورکوي. ناپیژانده وسلوالو تخار ولایت په مرکز طالقان ښار کې د همسدا په نوم د یوې راډیو دننه دوه خبریالان وژلي او خپله تښتېدلي دي. وژل شوي خبریالان شفیق الله آریا او رحیم الله نومېدل. شامی دیروز دو نفر از افراد مسلح غیر مسئول وارد تعمیر رادیو همسدا میشن. در اونجا دو کارمند رادیو همسدا را تیرباران میکنن که در نتیجه بعد از انجام عمل فرار میکنن و پلیس به تعقیب از اینو است. دلیل و انگیزه از تو هنوز معلوم نشده ولی قضیه انکشاف کرد. انشاءالله با شما شریک میسازیم.
بل ورته د هیواد په شمال ختیځ کې خبریالان د دوی پر وړاندې د شته خطرونو په اړه د اندېښنې په ښودلو سره حکومت د خبریالانو د امنیت په خوندیتوب کې په بې پروایۍ تورنوي. به اندازه شدیم که افراد مسلح غیر مسئول در استدیوی ما میدرایه، دو تا از جوان ما را از بین میبره. ما از حکومت هیچ خواستار نیستیم، هیچ از حکومت هیچ چیز نمیخوایم، فقط از جامعه جهانی خواستار ما همیست که به لیاز خدا به لیاز قرآن در مورد حفظ جان مال خبرنگار توجه کنیم. دو همکار رسانه ما در داخل استدیو در حریم خصوصی یک رسانه از بین برده شود، ما سخت نگران هستیم. خواست ما از نهادهای عدلی و قضایی حکومت افغانستان جامعه جهانی است که آمرین قضیه را پیگیری بکنند. تروسه دی وژل شوی خبریالانو د وژل علت نه روښانه شوی او نه هم مسؤلیت چمن لیدي. دا پروان میلادي کال کې د خبریالانو د وژل دریم قضیه ده. نږدې درې اونۍ وړاندې هم په فراکی یو خبریال په نخښ شوی وو. د ولسی جرګې ټاکنو یو شمېر اعتراض کوونکي کاندیدان د ټاکنو د شکایت اوریدو په کمیسون کې پر فساد نیوکه کوي. دوی وایي د شکایت اوریدو کمیسون د هغوی د شکایتونو په وړاندې نغړي کوي. د کونړ یو کاندید ادعا کوي د ټاکنو کمیسون دوه کارکوونکو ته د پیسو د نه ورکړې له امله د هغه نوم له لومړني نوملړه ایستل شوی. د ټاکنو د شکایت اوریدو کمیسون د دې ادعا په ردولو سره وایي تورونه باید مستند وي. دا کونړ ولایت ولسی جرګې ټاکنو د غنومند وایي د لومړنیو پایلو په اعلان سره د دې ولایت د رایو په مرکزونو کې د خپلو اتلسو رایو د کمیدو په اړه شکایت وکړ. خو د هغه د شکایت له څېړلو وروسته د ټاکنیزو کمیسیونونو یو شمېر چارواکو هغه ته وویل چې د صالح محمد صالح په نوم یو کس په وروستیو ګټونکو کې شامل شوی، خو وروسته جوته شوه چې دې خبرې واقعیت نه درلود. صالح محمد صالح ادعا لري چې د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون لخوا د هغه د شکایت د څېړلو پر مهال یوه کس چې ځان یې د دغه کمیسیون د دوو غړو استازی معرفي کاوه څو ځله د هغه لیدلو ته ورغلی او د پیسو غوښتنه یې ترې کړې. یو پاکستان لس 2010 موټرو سره او سپین رنګ کې او نیمروز پالیټي و خو هلک بدخشي و. دا دوه کرتی زما خواته راغلی چې همیرا اکمل او رئیس یې وویل که $2,000,000 راکې موږ ستا دا رای ساتو. خود ټاکنیز شکایتونو کمیسیون د دغو تورونو په ردولو سره وایي د فساد یا له صلاحیت د ناسمې استفادې په اړه هر ادعا باید په مستنده توګه وي. هر مقامی و در هر مرجعی و با هر صلاحیتی که سوء استفاده کنه از صلاحیت وظیفه‌ای خود و یا اینکه مرتکب فساد و موضوعات از قبل شوه، در صورتی که ادعا علیش وجود داره حتما باید مستند و مستدل از طریق قانونی قضیه پیگیری شوه. یو شمېر معترض نماندان پر هغه څه چې د ټاکنو د لومړنیو پایلو په اړه د دوی د شکایتونو په وړاندې بې پامي ګڼي هم نیوکه کوي. بر خود کمیسیون شکایت کردیم، بر هر جای مراجعه کردیم، اما گپ در کجاست که خو میگن و حرفت نمیشنوند. خود به میرمن چې په فاریاب ولایت کې د ولسی جرګې معترض نماندان دي د ټاکنو کمیسیونونو د پریکړې په وړاندې د خپلو اعتراضونو پر دوام ټینګار لري. مثلا مستم دکتر صاحب هستند و این از یا رایشان نسبت به رایای ابتدایی تغییرات آمده، در آمار دیگر نفرهایی که هستند در لیست با از یا تغییرات نامده که فاینل هم باشه ما پشت ایار اعلان نمیتیم. اگر در 6 ماه، در 3 ماه، در 1 سال، هر وقت که باشه ما وکیل میگیریم و رسما دعوا میکنیم که حق ما را بدن. لابل خود ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د انتخاباتي کمیسیونونو د پریکړو په هکله د ولسی جرګې ټاکنو د نوماندانو نه قناعت طبیعي خبره بولي. د دې کمیسیون په باور په هر حالت کې یو شمېر نوماندان ګټونکي او ځینې هم بایلونکي دي. خو د اعتراض کوونکو اعتراضونه باید قانوني او مستند وي تر څو وڅېړل شي. د پوهنې وزارت د نجونو د ښوونې او روزنې له پالیسۍ مخکتنه وکړه. د پوهنې وزارت سرپرست په دغه پروګرام کې وویل چې د دې پالیسۍ له مخې نجونو ته د ښوونځیو د جوړېدو، د ښوونکو په توګه د هغو د شاملېدو او د عامه پوهاوي د پروګرامونو په رابطه کار کېږي. میرویس بلخي وایي په ښوونځیو کې د نجونو زده کوونکو د زیاتېدو په موخه دوی غواړي 1.5 زره ښځینه ښوونکي پر کار وګماري. په همدې حال کې د هېواد لومړۍ میرمن لورا غني وایي چې د نجونو معیاري ښوونه او روزنه د حکومت په کاري لومړیتوب کې ځای لري. د دې خبر راپور تر لږ ځنډ وروسته تاسو ته وړاندې کیږي.
بیا هم خراغ لاست اوس هم پام وکړي د نجونو د ښوونې او روزنې د پالیسۍ په اړه دغه راپور ته. په ښوونځیو کې د نجونو د ښوونې او روزنې د پالیسۍ مراسم د دې پالیسۍ له مخې به چې د پوهنې وزارت لخوا د ښځو چارو وزارت او د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو د وجهي صندوق یا یونیسف په همکارۍ جوړه شوې، کورنۍ دې ته متوجه شي چې خپلې لوڼې ښوونځي ته ولیږي. اهدافی که ما در این پالیسی در نظر گرفتیم ایست که اول در همه جا موانع اجتماعی، فرهنگی، سنتی، اقتصادی که باعث شده دختران به مکتب نیایند اینا را در اینجا به صورت جزئی و میکانیزه در نظر گرفتیم که چگونه باید حداقل تسهیلات فراهم بکنیم تا این جماعت وارد مکتب شود. د یوه لومړی میرمن چې د غونډه کې ګډون کړی دی وای د انجونو د زده کړو او د ښځو د فعالیت پر وړاندې د خندونو لري کول د ملي والی حکومت له لومړیتوب دی. پتونو برای خانوما وقتی که میگیم که اونا تعلیم باید شوند، باید اونا که دسترسی داشته باشند به تمام مسلک ها، این تنها برای خودشان نیست، این برای تمام جامعه است. په ورته وخت کې د پوهنې وزارت ښوونځیو ته د نجونو د ورتګ په موخه د دیرش سره ښځینه ښوونکو د ګمارنې لړۍ پیل کړې ده. برای افزایش شمولیت دختران به مکاتب و تداوم تحصیل زنان و کاهش بیسوادی و تداوم تحصیل آنان باید توجه خاص صورت بگیرد. From primary school to secondary school and beyond. د لومړنۍ او ترمنځنۍ زده کړو او له هغې پورته په اوسني بحراني حالت کې ټول افغانان باید د پرمختګ لپاره یو ډول فرصت ولري. د دوی پر زده کړو پانګونه نه یوازې دا چې ښه کار دی، بلکې هوښیارانه عمل دی. موږ پوهیږو چې د دې فرصت له مخې به نجونې او ښځې بدلون راولي. په ورته وخت کې افغان حکومت ویلي د روان میلادي کال تر پایه به په ټول هیواد کې نږدې 2200 ښوونځي جوړ کړي. باید بیاد ولرو چې موږ خپل جریان د نجونو د زده کړو برخه کې جاري وساتو او دغه جریان ته ادامه ورکړو. بس نه دی، موږ باید نور هم کار وکړو د نجونو د زده کړو لپاره. د پوهنې وزارت د شمیرو له مخې اوس مهال په افغانستان کې 10 میلیونه ماشومان زده کړه کوي، مګر اوس هم 3.5 سلنه نور چې 6 سلنه نجونې دي د ناامنۍ، فقر او ناوړه دودونو له کبله له زده کړو بې برخې دي. د خبرونو دوام تر لګزانډ وروسته. بیا هم خراغ لاست ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د مسکو غونډې په اړه له وخته مخکې قضاوت نه کوي او د دې غونډې پایلو ته په تمه دی. ولسمشر غنی له تلو نیوز سره په خبرو کې د دې مطلب په څرګندولو سره ټینګار کوي چې د مسکو غونډې د ګډونوالو پر دریز به وروسته قضاوت وکړي. په همدې حال کې طالبانو سره د حکومت په مرکچي پلاوي کې د بدلون احتمال د سولې خبرو په رابطه طالبانو ته د نږدې کسانو هیله مندي زیاته کړې ده. په داسې حال کې چې د مسکو غونډې دویمه ورځ لا هم روانه ده، مګر ولسمشر غني تلو نیوز ته وایي د دې ناستې تر پایلې وړاندې یې په اړه قضاوت نه کوي. په مسکو رفتن، اما نقطه دایسته که د مسکو چی میگن بعد از او وضاحت بدیم. ما قضاوت پیش از وخت چرا کنم؟ بل لورته د مسکو غونډه د هیوادالو ترمنځ هم د بیلابیلو غبرګونونو ښودلو سرچینه ګرځېدلې. منافع ملي را مد نظر بگیرن با جریان گفتگو کننده که گروه طالبان هست. زگیره های متفاوت از سوی رهبران و همچنان رهبران حکومتی در افغانستان وجود داشته باشه، این گونه نشست ها از دیدگاه من نمیتونه موثر تمام بشه. بر علاوه از اینکه تاثیرگذاری مثبت داشته باشه، تاثیرگذاری منفیش بیشتر است. ولسمشر غنی له تلو نیوز سره مرکه کی هم در دولت طالبان سره د خبرو اترو د ګمارشی پلاوی پر بدون هم خبر کړي. ضرورت باشه هیچ نوع مشکل نیست. احساس نکردین تا حال ضرورته؟ خب اول باید به یک مرحله برسیم که ببینیم که چیسته، مذاکره سر چی مطرح میشه. ده موضوع عمده که باید سرش مذاکره کنیم معلوم است یا نیست؟ این خود چارچوب مذاکره معلوم میشه. این مرحله اول مذاکره است، مذاکره مرحله دوم سیوم داره. در طالبان یاشم پخوانی غری هم در مرکچی پلایی پا تشکیل که در جوار بدون خبر کبیب ملت بیتره پا خلق
سره یو دی شي او هغه ولار شي په صلح کې د دواړو طرفو په مابینځ کې هغه د مزګرتوب رول ادا کی نو د بین الافغانی وای عملی کیندا بین الافغانی نه دی چې د افغانستان د حکومت یوازې خلک دی ولسمشر غنی وای د سولې پړه اجرایی صلاحیتونه ټول له حکومت سره دی او د پلاوی د ټولو برخو پړه بشپړ واکن لري ولسمشر جاتویل طالبانو سره د خبرو په دوام د مرکزی پلاوی تشکیل کې اساسي بدلون ته اړتیا شته د ولسمشر غنی په دوه فرمانونو کې د سوداګرۍ او صنایع وزارت نومند وزیر او د کابل خاروال معرفي شوي په دوه فرمانونو کې د ولسمشر سلاکار اجمل احمدی د سوداګرۍ او صنایع وزارت د نومند وزیر په توګه او احمد زکی سرفراز د کابل خاروال په توګه معرفي شوي د ویلو د کابل خاروالې د ملي والی حکومت د پیلېدو رئیس د سرپرستانو لخوا اداره کېده نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته د خبرونو دوام د رات سړې او د بيزر شوی کورنۍ او ژوند له خطر سره مخ کړي بيزر شوی کورنۍ حکومت ترنوي چې د وای پرابته ناغړي کوي د رات سیمیز مسولان وای د بيزر شوی کورنۍ او د حالت خکېدو لپاره د غویات سره روان دي د کندوز فاریاب غور فراه هلمند ولایتونو او د هرات د ځینو ناامنو ولسوالیو اوسیدونکو د جګړې وچکالۍ له امله د هرات شهیدای سیمې ته پناه وړې ده بس نفر از دیروز پتا ما مرده داریم این زخمی داریم که به شفاخانه دیروز امبولانس را زنگ زده بود سه چهار نفر با امبولانس اینا را پرسیده به یه بار مرده ها را زیر کرده این تنوزم این جریان خیلی با منطقه که میبینیم حالا مشکلات ما خیلی خرابه تمام خانه های ما همگی به مشکلات گرفتار خونیکی بکشته مردم را خونیکی از بین ببرده زنای بچه های کودک های همگی به زیر خیمه ها به زیر ترپال ها از خونیکی می درزن ما دقم کارتونم دقه دی وایده نه توضیح کوام نیه غرم نیه قبلوام سنی میجی نیه تجیر را کرده ها ده کجلی می ولار دیده امسایه پا کور که نه داکتر نه را ترازی نه شیزوی را ترازی دولج کتل سوام دولج کتل سوام دغه بيزای شوی د هرات ښار په 10 کیلومتري کې په خیمو کې اوسېږي دوی له مرستندویه ادارو او حکومت غواړي سرپناه ورکړي هغه دولت کې چې کومک نامې ده به ماجرا موږ ماجرا کومک آمد ول مردوم میبره امینا کې امین چې مستحق است کلی چې امین جامنده است ولې یک چیز نه دیده اگر نمیتونن به این مردم یک تکلیف اینا رو معلوم کنن اینا کشته میشن اما یک مریضی هغه به شک طرف خدا درسته این طرف خدا است ولی یک چیزه هستن باید یک سرپناه داشته باشن اما اینا بدون سرپناه اما مردن اما تمام اینا الان مریضی دارن سعی کنه بچی عالی هستن بچی اولی هستن الان دیشب چند نفر زندگیش از دست داده د کډوالو چارو وزارت د شمیرو له مخې له نا امنو ولایتونو څخه شپږ زره کورنۍ هرات ته کډه شوې دي اخوا د هرات سیمې چارواکي د دوغو بېځایه شویو د ستونزو د اوایل لپاره دا څو ډاکټر کوي یک مقدار کمک هایی که امرای چیز بود امرای ما بود و را توضیح کردیم و امرای مؤسساتی که در اینجا است و را خواهش کردیم که کمک ها را توضیح کنند د هرات نسبی احمد د هیواد د امن ولایتونو د اوسیدونکو لپاره امن ځای دی خو د مرستندویه ادارو او حکومت بېپامۍ د دوغو بېځایه شویو ستونزې زیاتې کړي دي د بلخ یو شمیر ځوانانو د امپالنې فرهنګ په پراختیا ټینګار وکړ دوی زیاتوي افغانان کولی شي د امپالنې په واسطه دایمي سولې ته ورسیږي دوی د افغانستان جګړې له ښکېلو ډلو غواړي سوله وکړي په مزار شریف کې د افغانستان د اقتصادي حقوقي څېړنو بنسټ لخوا د سولې زغم او سوکالۍ په نوم دوه ورځنۍ غونډه جوړه شوه په دغه ناسته کې یو شمېر ځوانانو د سیاسي ګوندونو استازو او قومي مشرانو ګډون کړی دی بر ما شهروندان و بر ما جوانان است تا با اخوت تمام تا با برادری تمام در کنار همدیگر خود بیستیم برای بیگانگان اجازه ندهیم تا برادری و اخوت ما را خراب بکنند در بین ما تفرقه افغانی بکنند و ما را جدا بسازند از همدیگر د غونډې برخوال سوله د هیوادوالو اساسي غوښتنه بولی او وایي له هرې هغې هڅې ملاتړ کوي چې په هیواد کې د سولې لامل شي امی که مردم افغانستان مردم روزداری است که با تشنگی صلح میخواهند اما کدام صلح میخواهند صلحی که با ارزش های اسلامی صلحی که تمام
اقوام خود در او ببینه، تمام خواسته ها و آرمان های خود در او ببینه. په دو مراسمو کې ګډون کوونکي ځوانان په دې باور دي چې د یو بل په منلو او ټولنیز عدالت په ټینګښت سره په هیواد کې تلپاتې سوله رامنځته کیدای شي. ایدئولوژی ها را باید دوباره از نو ساخت بر افغانستان، دوباره امید داد بر از نو که بتواند اول اونا وقتی که مردم افغانستان به فکر خود باور خود باور داشته باشند که صلح را آورده میتونند، بعد از امکانش هست که بتونند. برای ازی که ما برای صلح دست بیابیم و صلح را بپذیریم، در قدم نخست باید خود بپذیریم. به عنوان یک جوان می خواهیم که جامعه داشته باشیم که در او آزادی های فکری ما حفظ شود، همدیگر پذیری وجود داشته باشد. در غزوانان د تیرې سباند یو نیمه لسیزه پلاسترړونو پټینګر سروي که سول د هوا د ملي ګټو پر بنسټ وي ریملا تړکوي او له طالبانو هم غوړي په دې برخه کې انعطاف وخیي. د فیض آباد بهارک د لوی لارې ځینې برخې د واورې او ډبرو د ښویېدو له امله ویجاړې شوي. د دې لارې موټر چلوونکي وایي د یادې ستونزې له امله د څو ساعتونو لپاره د هغوی موټرونه ځنډیږي. د بدخشان اوسیدونکي ادعا کوي دغه سړک په معیاري ډول نه دی جوړ شوی. دا د بهارک فیض آباد لویه لار ده. دا سړک 44 کیلومتره اوږدوالی لري او 12 ولسوالۍ د بدخشان له مرکز سره نښلوي. د دې لویې لارې لګښت $80 میلیون و چې کار یې تر ډېره بېده مخه تللی دی او ټاکل شوی ده په نږدې راتلونکي کې دولت ته وسپارل شي. خو اوس د دې لویې لارې ځینې برخې له غرونو د ډبرو او واورو د ښویېدو له امله ویجاړې شوي دي. د بدخشان اوسیدونکي قراردادي شرکت د دغه سړک په جوړولو کې پر ناغړې تورنوي او وایي چې د سړک خطرناکې او ډبرینې سیمې یې په سمه توګه ندي جوړې کړي. در ارتباط به سرک بارک فیض آباد تقریبا $68 میلیون هزینه داره، متاسفانه همین کاری که صورت گرفته یک کاری قناعت بخش نیست. همیشه تهدید میشه و این عمل شما عملا میبینید که سرک در چه وضعیت است. سنگجر آمده، مثلا شخ آمده، این یک امو شرکت پیمانکار حد یقل پاک نمیکنه و در ارتباط دولت هم کدام توجهی نداره. خواهان ما هم همیست که این همین سرکی که 13 ولسوالی را با هم وصل میکنه و ادامه راه ابریشم هم است و یک از پروژه های بزرگ در سطح کشور است. او خدای بدخشان د ټولګټ ریاست هم نیچې د سړک ویجاړېدل او له غرونو نه د ډبرو راښویېدل د لارې د تړل کېدو او د خندونو یا معالیو د له منځه تلو له امله شوي دي. د هغو نقطه یې کې همیشه دغه سنګاق د بارانهای شدید برف باران سقوط میکنن و بالای سړک میان. دغه به شما بهتر معلوم است کې سړک به ختم مدت یک سال ورانتی داره که تمام عوارضات سرک که در جریان تطبیق در مدت یک سال که تحولات سردی و گرمی به میان می آید برملا شود. د بدخشان د ټولګټ ریسوی د لویې لارې په ازمایښتي پړاو کې ده او د سړک ویجاړې شوې برخې به د قراردادي شرکت له لوري بیرته ورکول شي. یک تیم تخنیکی سرک به شکل فنی خیلی تسلیم می شوند و بعد مکلفات های قراردادی ختم می شود. تا آن زمان قراردادی مکلف است که از سرک نیز مراقبت کند. د بهارک فیض آباد سرک پر ویجاړې دو سربیره د کشم او فیض آباد سرک دیگی برخی هم د واورې د ښویېدو او ژمنیو سیلابونو له امله په ساعتونو د ترافیکو پر مخ تړلي وي چې دا چاره د بدخشان د اوسیدونکو پر یوې اندېښنې بدله شوې ده. د ننګرهار یو شمیر مدني فعالانو د بین الافغاني خبرو پر پیلېدو ټینګار کوي. دوی د یوې اعتراضي غونډې په ترڅ کې وویل طالبان باید د نورو هیوادونو پر ځای په افغانستان کې او له افغان حکومت سره د سولې خبرې وکړي. دوی د امنیتي ځواکونو د منحل کېدو په رابطه د عباس ستانکزي څرګندونې غندي. دا په ننګرهار کې ځایي ولسي خلک مایوبین او مدني فعالان دي چې د جګړې د بندښت او سولې شعارونه ورکوي. دوی له وسلوالو طالبانو څخه غواړي چې د بهرنیو هیوادونو پر ځای دې په هیواد کې دننه د سولې خبرو ته د نړیوالو پښتون کې دوام ورکړي او په باندنیو هیوادونو کې د سولې خبرې پایله نه ورکوي. دوی همداراز د طالبانو د هغه څرګندونو مخالفت هم وکړ چې د افغان ځواکونو د لغوه کېدو غوښتنې کړي. نړیوالو تاسو په سلوي کالو کې افغانان در په در او خاورې په سر کړه. ای امریکا تا خدا سلوی خالو کی دا بانان در بدر کرد کنا نور تا چیشه گواری ای اورسا تا نور چیشه گواری اوی ها گواندیانو ای پنجابیانو بس نور کنا داشت پا کابل پلازمین اکی دا افغانستان پلازمین اکی چستا تر دی دا افغانستان دی ملی امنیت رئیس دی ستانک زیر سر خبر ہوکا آغی سر دا امن خبر ہوکا
دلته بیا د جلال آباد ښار په پښتونستان واټ کې د همدی لاریونوالو سره خزینه هم یو ځای کیږي او افغان ځواکونو ته په ګلونو اچولو سره وایي هیڅ کله به د طالبانو هغه غوښتنې ونه منل شي چې له مخې باید افغان ځواکونه منحل شي. دا د څه مقصد دپاره دی دا خبره کوي که ملي اردو یو ځای کې نه وي امنیت نه وي هغه خو داسې لکه یو ځنګل وحشت وي نو د دې په خاطر باندې ملي اردو د امنیت په خاطر د خلکو د ننګو ناموس او د عزت په خاطر باندې ملي اردو ده قواوې دي موږ په دې باندې ویاړو دا زموږ اولادونه دي زموږ بچیان دي او دا افغاني فرقه ده او افغاني ځواکونه دي موږ په دې باندې ویاړو دی چې موږ یو افغانستان به یې. د ننګرهار په ګډون په داسې حال کې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د سولې په ملاتړ غږونه پورته کیږي چې تازه د هیواد یو شمېر سیاسیونو په مسکو کې له وسلوالو طالبانو سره د افغان سولې په تړاو خبرې کړې دي. د امریکا ولسمشر د ایران حکومت ورانکار او خپل سری بولي. ترامپ کانګرس ته د وینا پر مهال وویل واشنگتن پر ایران جدي او تاریخي بندیزونه لګولي دي. بلخوا د ایران ولسمشر وایي دغه هیواد څلوېښت کاله شاتګ او پر دغه هیواد د امریکا سلطې ته نږدې. په همدې حال کې ټرمپ وایي په نږدې راتلونکي کې به د شمالي کوریا له مشر سره دویمه لیدنه وکړي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د دغه هیواد کانګرس ته په وینا کې د ایران حکومت توندلارې نظام بولي چې بد کارونه یې کړي دي. هغه د ایران په وړاندې په پرېکنده اقداماتو ټینګار کوي. د دې لپاره چې ډاډمن شو د ایران ځان غوښتونکی او فاسد دولت هیڅکله اټومي وسلو ته نه رسیږي، ما امریکا له ایران سره له غمیزه راوړونکې موافقې وایستلم او په تېرمنه کې موږ پر دغه هیواد یعنې ایران تر ټولو سخت بندیزونه ولګول. خو د ایران ولسمشر په تهران کې په یو لړ مراسمو کې د ټرمپ دغو څرګندونو ته ځواب ورکوي. هر جنگی زخمی داره، در جنگ اقتصادی هم زخمی داره، اما شما پیروز این راه نخواهید شد. این ملت بزرگ ما میستد. دونالد ترامپ وی در روان میلادی میاشت په پای که به پا ویتنام که در شمالی کوریا لمشر کیم جونگ اون سره وګوریم. خو چین چې د پیونگ یانگ لوی ملاتړی هیواد ګڼل کیږي د امریکا د معنوي شتمنیو په غلا کولو تورنوي. دا هم اقتصادي خبرونه. نړیوال بانک د 325 میلیونه ډالرو په ارزښت د دریو لویو پروژو له تمویله خبر ورکوي. د مالی وزارت سرپرست وایي دا مرسته به د کاري فرصتونو د برابرېدو په موخه د لویو پروژو او د سی بی آر پروګرام پر ځای د بدلون پروګرام پر ماشونو ولګول شي. په افغانستان کې د نړیوال بانک رئیس وایي په تیرو 15 کلونو کې د افغانستان په لویو ښارونو کې د بې ځایه شویو کورنیو شمیر زیات شوی دی. د نوموړي په وینا اوسمهال باید خلکو ته د کار او اساسي خدمتونو زمینې برابرې شي. د مالی وزارت سرپرست وایي ټاکل شوی له هیواد سره د نړیوال بانک له نورو مرستو کابو 15 میلیون ډالر د سی بی آر پر ځای د بدلون پر پروګرام ولګول شي. د دغه پروګرام له مخې ټاکل شوی په راتلونکو دوو کلونو کې د دولتي ادارو 1500 مهم بستونه رامنځته او د دغو مرستو 15 میلیون ډالر په دې برخه کې ولګول شي. حکومت و مردم افغانستان در راستای تقویت رشد اقتصادی، بهبود ارائه خدمات و تداوم اصلاحات اداری تطبیق خواهند شد. لابل خوب افغانستان که در نړیوال بانک رئیس وایي په تیرو 15 کلونو کې له کلیوالو سیمو څخه ښارونو ته د کډه کېدو بهیر زیات شوی او په همدې موخه دې ته اړتیا ده چې خلکو په تیره بیا بې ځایه شویو ته د کار زمینه برابره شي. د دې لپاره چې افغانستان له اقتصادي پلوه وده وکړي او د دې توان ولري، د هغو کسانو لپاره د کار زمینه برابره کړي چې د کار توان لري، باید دا فرصتونه د خصوصي برخې لخوا برابر شي او حکومت د دغې برخې د پراختیا لپاره زمینه برابره کړي. د مالی وزارت د شمیرو له مخې ټاکل شوی د دغو مرستو 200 میلیون ډالر په ښارونو کې د خصوصي برخې په ملاتړ د کاري زمینو د برابرولو او 50 میلیون ډالر هم د هیواد په لویو ښارونو کې د پرمختیا او پانګونې په برخه کې ولګول شي.
د سوداګری او صنایع خونې مسولان د لاجوردو لارې د لومړني کاروان د جوړیدو خبر ورکوي. د مسولانو په وینا له دې کار سره یو شمیر سوداګر او پانګوال خپل توکي د لاجوردو لارې شاملو هیوادونو ته رسوي. دوی زیاتوي د لاجوردو لارې په ټولو شاملو هیوادونو کې د افغانستان د تولیداتو نندارتونونه هم جوړیږي. د لاجورد لارې د کاروان طرحه د هېواد د یوه سوداګر لخوا برابره شوي او د چهارشنبې په ورځ د دې کاروان د برابرولو او مدیریت لپاره یو دفتر پرانیستل شوم. در انکشاف و رشد سرمایه گذاری و تجارت در کشور ما سهم گرفته باشم و زمینه را برای دریافت مفاد حلال برای خود و سهمداران شرکت مساعد سازم. زه باور لرم چې د لاجورد کاروان څخه تر یو سل شل میلیون ډالر پر د عوایدو او د صادراتو هغه قیمت اټکل کېدای شي. ټاکل شوی څه د پاس یو سل پنځو شرکتونه د لاجورد لارې په کاروان کې په دغه لاره کې شاملو هیوادونو ته روان شي او په دغو هیوادونو کې کورني محصولات لکه مرمر، ډبرې، غالۍ، زعفران او یو شمېر نور کرنیز توکي نندارې ته وړاندې کړي. د کرنې او بولګولو وزارت مرستیال وایي د نویو بازارونو په پرانستل کېدو سره به د هیواد صادرونکو لپاره نوي فرصتونه برابر شي. سو مشکلات شاید اوس هم موجود ولري چې زه د رئیس صاحب همداسې د معاون صاحب توجه او داسې د نورو رئیس صاحبانو توجه ورته راړوم. هغه دا ده چې بعضې مرکزي دولت بعضې پالیسیانه چې موږ تاسې لرو په هغې کې باید کافي تغییرات راسي. بعضې د مالیې مسایل دي چې په هغې کې باید مرور وشي. کومو پالیسیانه چې موږ لرو په هغې کې یو اندازه سهولتونه تجارانو ته مهیا سي. لا بلې خوا په دغه ناسته کې د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین له حکومته غواړي د دې کاروان د تلو او د لاجورد لارې په هیوادونو کې د نندارتونونو د جوړولو لپاره اسانتیاوې برابرې کړي. نمایشگاه خود دایر کنیم به یک زمین بسیار وسیع که یک پیس باشه ضرورت داریم که شاید در قسمت اختصاص از او زمین با ما همکاری کنن از طریق مجرای دیپلماتیک صحبت شود با کشورها و همچنان اگر ما پلان زیر داریم که حدودا 150 شرکت یا 200 شرکت اشتراک شانه فراهم میسازیم در اون نمایشگاه موضوع ویزی شان است. یو میاشت مخکی ده هواد صادراتی توکو لومړی جوپه ده لاجورد لالار ترکیه تا ورسیدم. پا بری سره ده دو توکو لیک ده ده لامل شوه چه اوس ده هواد لازیات سوداگر لا ده لاره ده رکڑه ورکڑه پا فکر کشیم. نور خبرون هم لرو خطر لگزند روستا. بیا هم خراغ لاس د افغانستان بانک د نړیوال بانک په همکاري د خپلو کارکوونکو د ظرفیتونو پر لوړېدو کار پیلوي. د افغانستان بانک د بشري سرچینو رئیس وایي د دغه پروګرام له مخې د هغو کارکوونکو ته د لوړو زده کړو او تخصصي زده کړو زمینې برابرېږي. کارپوهان وایي حکومت باید د ملکي کارکوونکو د ظرفیتونو د لوړېدو لپاره ډېرې هڅې وکړي. د افغانستان بانک په ټول هیواد کې دغه بانک د کارکوونکو د وړتیاو د لوړولو په موخه د مالي سکتور د ټینګښت پروژه پلي کوي. د دغه پروګرام له مخې به دغه بانک د 100 کارکوونکو لپاره په کور دننه او بهر په مالي برخه کې د تخصصي زده کړو او ماسټري او دکتورا تر کچه پورې د زده کړو لاره خبره شي. داخلي تفتیش ته بل د ای سی سی چې مالي محاسبه باندې سرخیږي شامل زمونږ 450 کارکوونکي په تخصصي زده کړو په دې دوه پروګرامونو کې بوخت دي او د دې تر څنګه د یادونو وړله چې موږ لنډمهاله روزنیز پروګرامونه په بهر کې لرو. اوس مهال د دغه بانک کارکوونکي په هیواد کې دننه 500 پوهنتونونو ته ورپېژندل شوي څو په مالي برخه کې خپلې لوړې زده کړې پای ته ورسوي. د دغه بانک یو شمېر کارکوونکي وایي په دغه بانک کې د بشري ځواک په برخه کې ظرفیت جوړونه د دې لامل شوې ده چې دغه بانک خپلو موخو ته ورسیږي. این برنامه ارتقای ظرفیت کارمندان را در کسب دانش علمی کمک میکنند که میتونند در نتیجه امور را بر شکل درست تدبیر کنند. محاسبه بین‌المللی است که 4 طرف اکاونت است که بسیار در امور بانکی و امور مالی بسیار مؤثریت است که هر کارمندی که در بانک کار میکنه و خصوصا در بخش مالی باید از ایسی سی را بخواند با 4 طرف اکاونت باشند. من غواړم چې دغه دغه سه نور هم دغه سه امکانات مونږ ته برابر شي چې مونږ کولای شو خپل ظرفیت لوړ کړو. مونږ ډیره مننه کوو د بانک جهانی نه او هم چنان د افغانستان بانک د هیئت رحم اخو د اقتصادي چارو یوشمیر کارپوهان وایي اړتیا د حکومت د ښو خدمتونو د وړاندې کولو او په ښه توګه د چارو د ترسره کولو لپاره په ټولو دولتي ادارو کې د کارکوونکو ظرفیت جوړونې ته زیاته پاملرنه وکړي.
برای بهبود و برای پیشرفت و ارتقای ظرفیت امی جوانان نیاز است که ادارات خارجی خود دولت باید برنامه تخصصی و مسلکی را راه اندازی کنند تا بتانیم کارها را به گونه تخصصی و مسلکی ما پیش ببریم. اوسمال در افغانستان بانک شاوخوا 2300 کارکوونکی لري چې د هیواد په ټولو ولایتونو کې په شپږتیا مرکزونو کې خلکو ته د خدمتونو په وړاندې کولو بوخت دي. دنمارک په راتلونکي کال کې له افغانستان سره د سلو میلیونو ډالرو د مرستې ژمنه وکړه. په کابل کې د دنمارک سفیر وایي دغه هیواد غواړي د افغانستان له یو شمېر مهمو پروژو سره مرسته وکړي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د خوراک او کرنې سازمان مسؤولان وایي دنمارک په افغانستان کې د دغه بنسټ له مهمو مرسته کوونکو هیوادونو شمېرل کیږي. په کابل کې د ډنمارک سفیر د دغه هیواد د پوځي مرستو تر څنګ له افغانستان سره د پراختیایي مرستو د دوام خبره کوي. نوموړی وایي په راتلونکو کلونو کې دغه هیواد له افغانستان سره د سل میلیون ډالري مرستې ژمنه کړې ده. د ډنمارک سفیر وایي دا پیسې به د افغانستان په مهمو پروژو کې ولګول شي. له افغانستانه زموږ مالي ملاتړ دوام لري او موږ له هغو هیوادونو څخه یو چې مرستې مو د افغانستان په مهمو پراختیایي او بشري پروګرامونو کې لګول کیږي. له بل خوا د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان مسؤولین وایي ډنمارک د دوی د پروګرامونو یو مهم مرستندویه هیواد دی. دنمارک، سویدن، فرانسه، بلجیم، امریکا او جاپان هغه مرستندوی هیوادونه دي چې په افغانستان کې د خوړو او کرنې په پروګرامونو کې کار کوي او زموږ لپاره د مرستې ډېرې مهمې دي. په کابل کې د دنمارک سفارت د معلوماتو له مخې دا هیواد له افغانستان سره د پرمختیایي مرستو تر څنګ په اوسني وخت کې 160 پوځیان لري چې د پرېکنده ملاتړ ماموریت په چوکاټ کې فعالیت لري. په تورخم کې یو شمېر سوداګرو اعتراض وکړ. دوی پر مالی وزارت په نیوکې سره وایي د تورخم په ګمرک کې د هغوی کابو 1100 سوداګریزې بستې چې د موټرو پر زجات دي د مالی وزارت د کارکوونکو لخوا درول شوي. په همدې حال کې د مالی وزارت وایي په دغو بستو کې هغه موټرونه دي چې افغانستان ته دغه واردات غیر قانوني دي. په تورخم خارګوټي کې د موټرو پر زجاتو کاروباریانو اعتراضیه خیمه. دوی ادعا لري چې د موټرو پرزجاتو شاوخوا 1100 کانټینری په هرات ګمرک کې د مالی وزارت له لوري درول شوي چې له دې کبله یې درانده مالي زیانونه لیدلي. ناقانونه دې کوس کې چې په کې موږ ورته تیار یو کنه ضبط دې کې ودې نیسي موږ ورته تیار یو. زه ورغلی یم خپله ورسره ناشوی یم ګمرک ته ورغمه ورته ومې ویي چې زما کانټینر دي 500 زه د جواز نوم درکوم زما کانټینر تشریح کړه تشریح کړه په هرات کې تقریبا ټول 1100 څومره کانټینرونه د تجارانو ولاړ دي چې په هغې کې زیاتره د ننګراریو دي. د ننګراریو خلکو دغه تورخم بازار د دي د دې نږدې ولایاتو مشرقي زون ټول خلک دلته کار کوي او دغه بازار تاسې ګورئ چې بیخي د سقوط سره مخامخ کړی او دا چا کړی دا وزارت مالیه کړی دی. هم مهاله په تورخم کې د پرزجاتو دوکانداران او کاروباریان نیوکه کوي چې په هرات کې د درول شویو کانټینرونو له کبله یې کاروبارونه په ټپه ولاړ دي. دا په ولسمشر باندې غږ کوم چې دا ټوله د مشرقي ستونزه ده. زما تاجر چې مال رانه وړي زما غریب کار ولدت شو دلته موږ پسې شاروالي ده دلته موږ پسې مالیه ده دا د کوم ځای ورکو مهلکین یزي اموال نمیخواهند مطابق با قانون ایم اموال طی مراحل و یا دوباره بازگشت بدهند. به می اساس در گمرکات توقف داده شده. هر زمانی که میعاد قانونی توقف در گمرک به سر میرسد وزارت مالیه ریاست عمومی گمرکات مطابق با قانون در مورد سرنوشت ازی کانتینرها تصمیم قانونی خود اخذ میکند. تورخم ډیورنډ کرخې ته نږدې د هیواد له لویو سوداګریزو ښارګوټو څخه ګڼل کیږي. په دې وروستیو کې پاکستان هیواد سره د سوداګرۍ د کمیدو له کبله پکې د کاروبار کچه هم د پخوا په پرتله څو چنده کمه شوې ده. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال عبدالسلام منفی د افغانستان له حکومت سره د سولې خبرو شرط د امریکایي ځواکونو د وتو مهال ویش بولي. ولخوا د هیواد پخوانی ولسمشر احمد کرزی د سولې په خبرو کې د افغان حکومت شتون یو اړتیا بولي. را سره په سټوډیو کې د افغانستان د مدني ټولنې د فدرېشن رئیس صدیق منصور انصاري صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې لرو. تاسو ته خراغ لاست وایم. سلامت تاسو او ټولو لیدونکو ته السلام علیکم. مننه. په سر کې که د مسکو د غونډې د ارزښت په اړه خپل نظر وایي څومره ارزښت لري؟ آیا د سولې پر بهیر اغیزه کوي او کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د مسکو پرونی غونډه چې نن هم دوام لري دوه ورځې لپاره
د افغانستان د سولې په اړه د ټریکټو مجلس په توګه ارزښتمنه بللای شو، ځکه په دې غونډه کې د افغانستان د حکومت مخالف لوري طالبانو رسمي استازو برخه درلوده، او تر څنګ د افغانستان د دې څلوېښت یو څلوېښت کلنې جګړې یو شمیر هغو ښکېلو خواوو برخه درلوده چې د جګړې برخې وي، څه یې د پخواني کی جی بی غړي او یا همکاران وو د کمونیستي رژیمونو په برخه کې، څه یې د جهادي تنظیمونو او ورسره اوسني طالب مسؤولین او چارواکي. خو دا چې د جګړې هغه بل اصیل لوری چې د ملي وحدت حکومت یا افغان حکومت دی، دوی برخه نه درلوده. موږ یې داسې پریکنده یا غوڅو پریکړو ته منتظر کېدی، ځکه نه شو چې یو جدي او قوي اړخ چې افغان حکومت دی او ورسره نړیوال هیوادونه ناټو امریکا طالبانو دریس څنګه استاسو په نظر، او د طالبانو د دریس په وړاندې د وغو سیاستوالو دریس څنګه و چې له کابل څخه مسکو ته تللو؟ دلته یو څه چې مطرح شو او په ډیر وضاحت سره، که څه هم د طالبانو د خوا په خوا هم مطرح شوي وو، مګر دلته د افغانستان د یو شمیر سیاسي او جګړه مارو ډلو د مشرانو په مخ کې هغه مسایل مطرح شو او په یو میز سره راغونډ شوي وو. هغه د افغانستان د اساسي قانون تعدیل و چې دا موضوع یعنی په کور دننه هم دومره ستونزمنه نه ده، ځکه د افغانستان اساسي قانون دلته په خپله حکومت دغه حکومت چې جوړ شوی د اساسي قانون خلاف دی، دلته هم په ډیرو مسایلو کې د پښو لاندې شوی، او په لویه کې د انسانیت د ارزښتونو او زموږ او ستاسو د شرعي ارزښتونو په مقابل کې هغه د ځینو عوامو په اصطلاح د قرآن ټکي نه دي چې د بدلون وړ نه وي، اصلاحاتو ته اړتیا لري، ډېر مسایل یې ګونګ دي، دې کې باید اصلاحات راشي. موږ د عظیمشان قرآن مثال ورکولی شو چې په عظیمشان قرآن کې داسې سورتونه او آیتونه چې اوس هم موجود دي مګر منسوخ شوي دي، لکه بسم الله الرحمن الرحیم د قل یا ایها الکافرون سورت چې قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون، دا سورت په لویه کې منسوخ دی مګر موږ او تاسو ورباندې مونځ حتی کوو. د شرابو په اړه چې کوم آیتونه نازل شوي هغه په قرآن عظیم شان کې هغه اول او دویمه درجه آیتونه شته مګر منسوخ دي، خو موږ ورباندې تلاوت کوو، مونځ پرې کوو. دغسې د کله چې هلته دغسې مسایل وي چې هغه الهي احکام دي، نو دا خو یو انساني جوړ شوی قانون دی چې قرآن د اسلام په مقابل کې کېدای شي چې د اسلامي شریعت مطابق تعدیل شي. هغه وخت به دوی له افغان حکومت سره خبرې وکړي چې د امریکایي ځواکونو د وتو مهالویش اعلان شي، د دې شرط په اړه ستاسو نظر څه دی؟ دغه هم د طالبانو غوښتنه نه ده، د افغانستان په 15000 کلن تاریخ کې د بهرنیو ځواکونو حضور د افغانانو د پارلوی سردرد وو او دی، او افغانانو یې په وړاندې مبارزې کړي، مجاهدي کړي دي. زموږ او ستاسو تاریخ له دې د چنګیز او هلاکو او مکناټن او نورو نه نیولې تر تیرو روسانو پورې، او د اوس امریکان یعنی د امریکانو په مقابل کې یوازې طالبانو خو مبارزه نه ده کړې، دلته په کور دننه مدني مبارزې شته، سیاسي مبارزې شته د امریکانو د وتلو، ځکه افغانان هیڅ کله نه غواړي چې یو بهرنی دی من حیث ځواک د دوی په سیاست، د دوی په اقتصاد، د دوی په ژوند او ټولو مسایلو باندې حاکم وي. اول سوله وشي بیا امریکایانو وزي، که په همدغه حالت کې امریکایانو وزي ستاسو په نظر؟ دوه خبرې دي. دلته کله چې د جګړې اصیل طرف طالبان دی، په خوا حزب اسلامي و، د حزب اسلامي دریز هم ده، او په کور دننه د افغانستان د خلکو دریز، د افغانستان د مدني ټولنې د فدرېشن دریز د لومړۍ ورځو نه هم دا دی چې که یو بهرنی پوځي هم من حیث ځواک په افغانستان کې دلته نه سوله راځي نه امنیت راځي، نو موږ ترقي کولی شو. نو موږ وایو چې دا د افغانستان د خلکو غوښتنه ده او دریز دی چې موږ باید خودمختاره دولت ولرو، خودمختاره او مستقل هیواد یو، او باید پاتې شو. د بهرنیانو د مرګ ژوبلې هم طرفدار نه یو، د هغوی د حضور هم ډېره مننه سړي صاحب. وړاندیز دا کوو چې په سوله ایز ډول د یو جامع میکانیزم د لارې چې یوه ځانګړې اداره رامنځته شي، د موقت ادارې د بې طرفه او باشرفه خلکو نه چې هغه د استازي نه وي، او د هغوی په مخ کې یا د هغوی د خوانه انتخابات وشي شفاف عادلانه او سراسري،
او نوی حکومت جوړ شي نو دا کېدای شي د ملګرو ملتونو د ثلاثاتو ځواکونو په حضور کې دا وشي چې امریکایان ووځي او هغوی راشي د بې طرفه هیوادونو لکه مالیزیا، انډونیزیا، جاپان او دوی او یا هم داسې یو بل مننه. سلامت اوسئ. دا و خبری ساعت. الله مو ملشه.